بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې مهربان او بخښونکی ذات دی. نن زموږ دویم لیکچر دی د کولوډرا، او په دغه لیکچر کې به موږ وایو چې پیک ټول چې دی دا کومه دنده مخې ته وړي او د دې وظیفه څه شی ده. په دغه ټولز بار کې به موږ لومړی وایو هغه به پیک ټول وایو چې پیک ټول یې څه شي ته وایي په دغه ټولز بار کې. نو اول که موږ پیک ټول واخلو نو دلته چې دا کوم شیان راغلي تاسو یې ګورئ، نو په دې کې دا څه معنا لري. صحیح ده. اوس چې کوم دا ورقه موږ اخیستې ده دا لیټر ده، لیټر دی. اوکې، دې کې ته کسټوم اخیستی شي، په دې کې ته لیګل اخیستی شي، A3 اخیستی شي، A4 اخیستی. دا مختلفې اندازې دي، کوم یو چې ستا خوښه وي ته هغه اخیستی شي. او که ته غواړې چې دغه ورقې ته خپل ځانه شکل ورکړي، ته کولی شي د خپل ځان اندازه ورته هم ورکړي، چې په هغې وخت کې به ته واخلي کسټوم، او کسټوم چې د واخیسته دې نه ورته یا زیات کا یا ورته کم کا، هغه ته کولی شي د خپلې خوښې اندازه ورته اخیستی شي. همدارنګه ته ورته لینډسکیپ او پورټریټ او لینډسکیپ دواړه ورقه بدلولی شي، معنی په پلنوالي باندې ورقه او په اوږدوالي باندې ورقه. ستا چې کومه یې خوښه وي ته هغه اخیستی شي. که غواړې په پلنوالي باندې ورقه علمه پلنوالي باندې ورقه اخیستی شي. که ته غواړې چیرې په اوږدوالي باندې ورقه علم په اوږدوالي باندې اخیستی شي. که ته غواړې یاره چې د دې اندازه زه په انچ باندې ښیم په انچ ښودلی شي. که ته غواړې د دې اندازه د دې ورقې اندازه په ملي متر باندې وښایي، په پوینټس باندې وښایي، پکسل باندې وښایي، هر څه چې فوټ باندې وغواړي، هر څه چې ته وغواړې په هغه اندازه باندې دغه ښودلی شي. نن ورځ موږ د پیک ټول دنده کوو. پیک ټول دنده وایو چې یاره د پیک ټول څه دنده ده. نو زه دلته راځم یو ریکټنګل علمه. فرض مثال ما دا یو ریکټنګل واخیسته، دلته راځم یو بل ریکټنګل علمه. د دې دپاره شارټکټ څه شی دی؟ که ته غواړې چې ریکټنګل والي نو شارټکټ یې څه شی دی؟ ته کولی شي F6 که ته ووهې نو ګوره دلته د ریکټنګل علامه راغله. نو ته کولی شي ریکټنګل په لنډه لاره هم واخلي چې شارټکټ یې څه شی دی؟ F6 دی. د ریکټنګل په واسطه باندې موږ څه شی کولی شو؟ دلته زه راځم ریکټنګل پیک ټول انتخابوم. د پیک ټول په واسطه باندې زه څه شی کولی شم؟ زه کولی شم یو اوبجیکټ سلیکټ کړم او دې ته رنګ ورکړم. د دې په واسطه باندې زه کولی شم یو اوبجیکټ سلیکټ کړم. د دې په واسطه باندې زه کولی شم یو اوبجیکټ د یو ځای څخه بل ځای ته انتقال کړم. د دې په واسطه باندې زه کولی شم چې یو اوبجیکټ د یو ځای څخه بل ځای ته انتقال کړم. یا د دې په واسطه باندې زه کولی شم چې د اوبجیکټ دا بارډر یې کوم دي دې ته هم رنګ ورکړم، لکه دې ته ورکوم وایټ رنګ، او اوس یې بارډر یې نو بارډر ته زه کولی شم زیړ رنګ ورکړم. ته کولی شي بارډر ته هم رنګ ورکړي، همدارنګه کولی شي د اوبجیکټ ته هم رنګ ورکړي. دا د څه په واسطه باندې کېږي؟ د پیک ټول په واسطه باندې کېږي. که ته وغواړې چې یاره دغه پیک ټول چې دی دا زه تاو کړمه، صحیح ده، نو په دې باندې کلیک کا، یو کلیک، بیا ډبل بیا کلیک کا. د بیا کلیک ته کولی شي دې په واسطه باندې دغه اوبجیکټ چې دی دا د دې ځای تغییر کړي، اندازې تغییر کړي. فرض مثال څومره درجه کې ته راوستل غواړي ته کولی شي د دې څخه یې څه وکړي؟ راولي. نو ته کولی شي دغه ځای څخه دغه ریکټنګل چې دی هر رقم چې ستاسو خوښه وي هغه شان د ډیزاین ورته ورکولی شئ. همدارنګه که تاسو غواړئ چې یاره دې ته زه دغه ریکټنګل داسې کږوم، داسې شکل ورکوم، په هر څو درجو کې تاسو کولی شئ دې ته تغییر ورکړئ. همدارنګه رنګ ورته ورکولی شئ، دغه اوبجیکټ ته رنګ ورکولی شئ. یوه دنده یې څه شی ده؟ یوه دنده د پیک ټول دا ده چې موږ یو جسم د یو ځای څخه بل ځای ته موږ څه کوو؟ انتقالوو. یو وظیفه یې دا ده. بله وظیفه یې دا ده موږ د یو اوبجیکټ باندې کلیک کوو او دې ته موږ رنګ انتخابوو. فرض مثال ګلابي رنګ دی، یلو رنګ دی، ګرین رنګ دی، هر رقم رنګ چې ته غواړې دغه اوبجیکټ ته ورکولی شي. د څه شي په واسطه باندې؟ د پیک ټول په واسطه. ګوره په دې باندې چې دا د ماوس کومه علامه کېږدي نو دلته راشي پیک ټول دوی وایي چې یو سره څه لیکلي وي، تاسو کولی شئ سلیکټ، تاسو په یو جسم سلیکټ کړئ، معنی د یو ځای څخه بل جسم ته سلیکټ کولی شئ. یو دنده. بله دنده پوزیشن، تاسو کولی شئ د دې په واسطه باندې یو اوبجیکټ ته پوزیشن بدل کړئ. پوزیشن معنی حالت بدل کړئ، که یو ځای څخه وي بل ځای ته انتقالولی شئ. اور ترانسفورم اوبجیکټ معنی تاسو کولی شئ چې یو اوبجیکټ د یو ځای څخه راواخلئ او بل ځای ته انتقال کړئ. نو دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ د
پیک ټول په واسطه باندې چې یو جسم د یو ځای څخه بل ځای ته انتقال کوي. فرضي مثال دغه موږ سره یو اوبجیکټ دی صحیح ده. دا زر عالم د پیک ټول په واسطه باندې د یو ځای څخه بل ځای ته انتقالوم. موږ سره دا بل اوبجیکټ دی، دا زه کولی شم د دې څخه راولم دلته انتقال کړم. همدارنګه موږ کولی شو د پیک ټول په واسطه باندې ډوپلیکیټ هم واخلو. د دې په واسطه باندې ډوپلیکیټ موږ هم اخیستی شو. تاسو به دې ګوره دغه کوم پیک ټول چې دی، دغه کوم ریکټنګل چې دی، ما د دې څخه دې پورې انتقال کړ. خو دا زه پرېږدم، ګوره دا هماغه راځي، خو زه غواړم د دې دغه واخلم، د دې ډوپلیکیټ واخلم. نو به تاسو څنګه اخلئ؟ تاسو په دې باندې کلیک کوئ او په دې وخت کې به رایټ کلیک ونیسئ. رایټ کلیک به ونیسئ، داسې به یې راولئ، هر ځای کې چې ستاسو خوښه وي رایټ کلیک به پرېږدئ. رایټ کلیک به ونیسئ او رایټ کلیک به پرېږدئ. رایټ کلیک تاسو کولی شئ رایټ کلیک تاسو داسې کولی شئ. زما ماوس صحیح کار نه کوي. داسې رایټ کلیک ونیسئ او رایټ کلیک پرېږدئ. زما دا ماوس صحیح کار نه کوي، نو د دې د وجې نه تاسو کولی شئ ګوره دا مې داسې ونیولو، سلیکټ مې کړ، داسې بیا راولئ او په دې وخت کې به رایټ کلیک پرېږدئ. رایټ کلیک به ونیسئ، تاسو کولی شئ د دې نه ډوپلیکیټ واخلئ. دا به داسې سلیکټ کوئ، سلیکټ هم کړ، داسې به انتقال کوئ او د انتقال په وخت کې به رایټ کلیک ووهئ. تاسو ګوره دې ډوپلیکیټ اخیستی شئ. بل همدارنګه کولی شئ په دې باندې یو کلیک مې وکړو، تاسو کولی شئ دې ځای تغییر کړئ. په دې باندې تاسو دې وخت کې بل کلیک وکړئ، نو په دې وخت کې کولی شئ دغه حالات ته تغییر ورکړئ. داسې تغییروئ او همدارنګه داسې تغییر ورته ورکولی شئ. تاسو سره کوم غواړئ تغییر ورکولی شئ. د څه په واسطه باندې؟ د پیک ټول په واسطه باندې. د پیک ټول په واسطه باندې ته تغییر تاسو ورکولی شئ. همدارنګه د پیک ټول دپاره د پیک ټول په واسطه باندې موږ دغه کارونه ترسره کولی شو. ډوپلیکیټ پرې اخیستی شو، اوبجیکټ پرې انتخابولی شو، همدارنګه اوبجیکټ ته پرې کلرس ورکولی شو او داسې نورې مختلفې دندې موږ د پیک ټول په واسطه باندې ترسره کولی شو. نو نن دپاره همدومره درس بس دی چې بیا ویډیو اوږدېږي. انشاءالله کوشش به کوو راتلونکي ویډیو به زموږ په دې نورو ټولز کې دا په نوبت دغه ټولز مکمل دا به یو وایو.